الله وی أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. الله وی دا کم خلق چې په دې ګناهونو کې پراته دي او د سحر ماښام ګناهونه کوي، د دوی څه سوچ دی چې یعنې دوی او د نیکان مؤمنان یو شان دي؟ ناشنا سوال الله کړی. ای ګناهګار وی الذین اجترحوا السیئات، په یو ګناه یې بریک نه لګي. ستاسو څه مطلب دی؟ دا کوم چې ځان منع کړی دی د ګناهونو نه، دا کوم چې دیندار دی، دا کوم چې د الله بندګي کوي، دا کوم چې د الله په عبادت کې مصروفه دی، تاسو به یو شان دي؟ او که دا یو شان شو بیا خو دا څه شو؟ بیا څه شو؟ بیا خو ظلم شو. یو سړی دی په هره ګناه ورځي، یو سړی ځان د ګناهونو نه بند کړی، یو سړی د الله بندګي کوي، یو سړی د الله نه یریږي، یو سړی د الله قدر کوي، او یو سړی د قشان د څاروو په شان ژوند تېروي، نو دی څنګه د په شان کېدی شي؟ تمیم رضی الله عنه دقه آیت وی وژړلی. ولې ژړل؟ ژړلی په دې چې ځان ورته ګناهګار ښکارېده، ځان ورته ګناهګار ښکارېده، یعنې چې زه خو د هغه نیکانو په شان نه یم. تمیم رضی الله عنه ورسره به وویل الله چې راضي دی او د الله نه راضي دی، هغه انسان د خپل ځان په باره کې داسې ګمان او زموږ نه چې تپوس وکړي یاره وي الحمدلله وي که دا پنځه نه دي څلور لمونځونه کوم، فخر مو وکړي چې صحیح د ګناهونه خو کوو، که پنځه نه یې درې خو کوو، که نه دوه خو کوو. بعض وایي منو ښه ګناهګار یو خو دروغ خو نه وایو. بس لکه په یوه خبره باندې به ځان دته ځان داسې ښکاري چې بس که دی د سره ورته د خپله ګناه، ځکه یو روایت کې داسې راځي وایي منافق ته او فاجر ته او د ګناهونو سره عادت کسان ته ګناه څه ښکاري؟ وایي لکه مچ چې د سړي په پوزه کښېني اوسې اوچتېږي، لاس داسې ووایي که نه مچ روان شي، دقه شان ورته ښکاري، چې ګناه نه یېرېږي.